دا غونه بم څاورو زه خپل لیک لوستم کړی دی هغه نه بم څه طریقې یادوم زمونږ دپاره د خوشحالۍ مقام دی چې کوم جورسډکشن کوم دغه مونږ ته میلاو شوی دی سپریم کورټ او های کورټ میلاو شوی دی قاري صاحب یوه خبره وکړه زه به په کې د کوېسچن په توګه او د دې نظام په خاتمه کې هغه لیک لیکي نه وي نو زما په خیال سره دا کمیټي په تاریخ کې باور در باندې مسلم لیک جوړه کړې ده د هغې سروالی چې دی هغه سردار جزیز اخیستی وو په هغه کې ګورنر هم یو لیډنګ کردار ادا کوم نو زما په خیال سره د هغوی ارادې او نیت د دې خبرې وو چې دا قبایل به د دلدل د دې تورو دینونه راوباسو دا هغه نتیجه کې زمونږ د پاکستان د سیاسي تمام پارټیانې په هغه جماعت اسلامي ده د هغه نیشنل پارټي ده د هغه پیپلس پارټي ده د هرې پارټۍ د هر ځوانانو د هرې طبقې د هر یو ارګنایزیشن په دې کې خپله حصه ده خپل رول یې ده پکې د ټولو زه شکریا ادا کوم او د قاري صاحب د دې خبرې وضاحت هم زه غواړم چې په فرض کې دا غونډ نیک نیتې نه وې او بدګرامان او اچکزۍ په دې کې رکاوټ نه وې دا مسله به زما په خیال څه دونه نظر دې دی دویمه په تاریخ کې 52 ځل باندې دا یو کالو نظام چې کوم وو په تېر ګورمنټ مونږ دې د اخوندزاده چټان دور وو د پیپلس پارټۍ دور وو پاکې هم یو اواز پټ شوی وو د هغې نه مخکې هارون رشید صاحب دور وو د جماعت اسلامي یو اواز پټ شوی وو خو د هغه اواز دونه زور نه و اغېستی کوم چې په موجوده دور کې د شاهبالدین خان په مشرۍ کې یا د شاه جیګل اپلیدي په مشرۍ کې کوم اواز پټ شوی دی په هغه باندې ټوله میډیا راپاڅېدلې ده په هغه باندې یو ځوانان راپاڅېدلې دي په هغه باندې قبایل راپاڅېدلې دي او دا مسله چې دا الحمدلله ختمېدو طرف ته روانه شوې ده باقی تم چې تاسو خبر او کړه دا به اوس سیستم وځرا دی سپریم کورټ های کورټ را دي د مطلب بدای چلان دی باچ سمرا ماته د عدالتونو دی د سیشن کورټ دی سیور کورټ دی او راپور باز اوس را دا خو به کدا اوس سیستم باز دی شاید موږ لپاره خپل حل نه دی په دې کې بس مشکلات دي تلیفونونه به می وکیل به اوس را دي دا مسایل خدا په باقدا ټول یو نظام ما دغه توصیه وکيږي